نو خاص کوم د غفاتو مرګرو ته چې زه راغواړم د اختصار نه کار اخلې د حاضرې په نیت صرف راځئ. سلامت قادری صاحب ته خاص کوم چې راشي او یو مختصر ناز شریف وړاندې. هم نور می د جانان هم بشر می د جانان وایي نور می د جانان هم بشر می د جانان وتی مثل بی مثال بخ باور می د جانان هم نور می د جانان هم بشر می د جانان وایي نور می د جانان هم بشر می د جانان نه عرشون کرسی وا نو لوح او کلم بختور میں دے جانا ہم نور میں دے جانا ہم بشر میں دے جانا ہم نور میں دے جانا ہم بشر میں دے جانا نفس نفسی بوائی ہم کی پیغمبر شفید امت یانو پہ محشر میں دے جانا شفید امت یانو پہ محشر میں دے جانا بے مثل بے مثال بختور میں دے جانا ہم نور میں دے جانا ہم بشر میں دے جانا ہم نور میں دے جانا ہم بشر میں دے جانا بختور میں دے جانا ہم نور میں دے جانا ہم بشر میں دے جانا ہم نور میں دے جانا ہم بشر میں دے جانا بے شک چھ خود نہ دے تو نور ٹول سی فرشتہ دیا بے شک چھ خود نہ دے نور ٹول سی فرشتہ دیا پٹول سی فتنو برابر میں دے جانا پٹول سی فتنو بختور میں دے جانا ہم نور میں دے جانا ہم بشر میں دے جانا ہم نور میں دے جانا ہم بشر میں دے جانا فلک وقت کی تشبیہ چی لا مکان تلا راغلو وقت کی تشبیہ چی لا مکان تلا راغلو ودا سمر تیز رفتار و تیز نظر میں دے جانا ودا سمر تیز رفتار بے مثل بے مثال